جناب حاضر جزا خودو رول کاروائی جاری رکھو السلام علیکم سر میجر سنگھ چلے گئے سب سلام کریں گے ریسکیو نہ دے ہم ہیں ریسکیو ریسکیو ہم ہیں ریسکیو ہم نہ دے پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد کس سے چلے گئے قدر چل لگ سر سر Sir, this is a little drastic. Sir, that's 6 feet for the extent kiji. Sir, that's 6 feet for extent kiji. Sir, take sir, the mic in the camera, sir, take a light usta. The sir, mung the super mung special hold. This is a little key. The sir, even mung a hard beat for the key puri. There is a vector flow. The sir, the sir, the jagah is the little vector flow flow. Sir, similarly, cutter. Sir, that can turn the sir, the chain sir, the one around the thing is like say, if it's sir, take a vector like three. Now, this is a cut to vector over. Sir, वही परिस्थिति सर. सर, जो पार भी कर दे. और सर, बाकी कार्य में समझ लीजिए तो स्टेप कम ले लूँगा. Sir, maximum bargaining. This is what the rescue or this is among the fellow police the different logo. The moon no oxygen mask or sir, the driver sometimes the scoop a kept the pura. Sir, this is a pure equipment. The driver local the consumer driver available in the city around the day local chicken export Kasama definitely. Sir, time to list it. Sir, Mark says the move for some same standard. Sir, that once life of यहाँ सब आपके साथ हैं ये जो कुछ भी कर रहे हैं आप लोगों के लिए कर रहे हैं हुकूमत का काम ये होता है कि वो अपने लोगों की जान को महफूज बनाए तो इस सिलसिले में आया था कि मैं देख लूँ कि स्वाद में क्या हो रहा है क्वारंटीन की कैसी फैसिलिटीज़ है आइसोलेशन की क्या सूरत हाल है यहाँ पर हमने ऑलरेडी एक लैब ऑलरेडी उसका आज मैंने इफ्तिताह कर दिया पहले से उसने काम शुरू कर दिया है उसके बारे में मैंने पूछा तो ये कुछ देखने के लिए आज मैं बात आया था मिंदौरा और साथ ही साथ आपकी वसादत से मैं अपने लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि जो हम कर रहे हैं जो स्टेप्स ले रहे हैं वो आप लोगों के लिए ले रहे हैं अगर हमने सोशल डिस्टेंसिंग के वो स्टेप्स लिए थे वो भी आप लोगों के लिए थे अगर हमने बाजार बंद करवाए थे वो भी आप लोगों के लिए किए थे जितने भी लॉकडाउन के मेयर्स थे वो आप लोगों के लिए थे हम नहीं चाहते कि हम लोगों को बेरोजगार करें जिस तरह मेरा प्राइम मिनिस्टर जिस तरह मेरा लीडर इमरान खान साहब हर वक्त कहते रहते हैं कि खुदा न खास्ता अगर लोग भूख से मरना शुरू हो जाए तो एक और ब्लंडर होगा तो इस सिलसिले में आज कुछ आप लोगों से ये भी डिस्कशन करनी थी कि हमने कल सुबह टास्क फोर्स की मीटिंग मैंने चेयर की थी और उसके बाद फिर हमारी कैबिनेट मीटिंग हुई वहाँ से जो हमें अहकाम मिले थे फेडरल गवर्नमेंट से उसको हमने इंशाअल्लाह कल से वो इम्प्लीमेंट शुरू हो जाएंगे वो इसलिए ज़रूरी है कि हम लोगों को ज़्यादातर बेरोजगार घरों में नहीं बिठा सकते इसलिए कुछ चीज़ें हैं जो हमने प्रायोरिटाइज की है नेगेटिव और पॉजिटिव लिस्ट है उसमें से कुछ नेगेटिव लिस्ट है उसको हम अब नहीं खोलने जा रहे हैं जो पॉजिटिव लिस्ट है जो उसमें पॉजिटिव चीज़ें हैं उसको इंशाअल्लाह हम कल उसको खोलना शुरू कर देंगे ताकि मजदूर तबका जो हो जो डेली वेजर्स है वो ज़्यादा सफ़र ना हो ये एक था दूसरा ये था कि एक रिक्वेस्ट आपकी वसादत से लोगों से ये करनी है कि बला ज़रूरत बला वजह अपने घरों से न निकले
सोशल डिस्टेंसेस का जो मेयर हमने आप रुपीज़ के साथ आप लोगों को दिया हुआ है उस पर अमल करें ताकि ये चीज़ ज़्यादा ना फैले, क्योंकि सब दुनिया में ये सब कुछ जो वायरस है, जो एक वबा है, उसका ये है कि सोशल डिस्टेंस में बड़ा ज़रूरी है, इसलिए ऑलरेडी हमने उस पर फोकस किया हुआ है। साथ ही साथ जो हम कर सकते हैं सूबाई हुकूमत उस पर फिर मुराद फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से बात कर लेगा, लेकिन जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट उसमें करे एहसास प्रोग्राम में जो प्राइम मिनिस्टर साहब का इनिशिएटिव है गरीब लोगों के लिए, डिलीवेजर्स के लिए, और जिस तरीके से वो उसमें शफाफियत हमने कोशिश की है उसमें मुराद बात करते हैं। लेकिन जो सूबाई हुकूमत की तरफ से उसमें 13 अरब रुपए का पैकेज मैंने दिया है, सूबाई हुकूमत ने उसमें टॉप अप किया है। इंशाअल्लाह जो लोग उससे रह जाएंगे उसको हम कंपेंसेट करा देंगे तकरीबन रमज़ान के महीने तक इंशाअल्लाह। उसका ये सबको ये पैसे मिलेंगे जो गरीब लोग हैं, तकरीबन 43% खैबर पख्तूनख्वा के लोग जो 21 लाख के करीब बनते हैं वो हम उनको देंगे। उससे अगर कोई बच जाए तो जो 29,000 लोग हमारे ऑलरेडी ज़कात में प्रोविंशियल ज़कात में रजिस्टर है उसमें से तकरीबन हम 1 लाख लोगों को वो भी दे सकते हैं। तो तकरीबन इंशाअल्लाह जितने भी लोग हैं उनको हम फैसिलिटेट करा सकेंगे। तो ये कुछ बातचीत करने के लिए आज मैं यहाँ आया था। मैं एक दफ़ा फिर शुक्रिया अदा करना खबर अदा से अगर मैं मिंगोरी था ये मैं जो मकसद दार है जो पर मुदाफ़त होने की वज़ीर आला सदबल वज़ीर आला जो सुबह वज़ीर आला दे मानूर विजट शुक्रन गडी खान तब लाड़मा द बलू दम लाड़मा द पूरम दम लाड़मा द खैबर दम लाड़मा तो तकरीबन हर डिस्ट्रिक्ट लाड़म 4 का मतदान था और तजू कर देना माँ द हालातों तकाज़ा वो चेहरा लीडर बखा मखा कर नया दगा बंदन द स्वाद करा गले माँ दत्त में कहते चेहरा दत्त द क्वारंटीन सब फैसिलिटीज दी आइसोलेशन सब सूरत याद ले तो मरज़ से पोजीशन दे दा कम वबा की द कोरोना वायरस खलक सके एडमिनिस्ट्रेशन सके अब उन माँ ब्रीफ माँ रस्तो माँ सफर सुट मानो का सब मगर ऐप मुताबिक इमरजेंसी की जो को कि पूरा द मलकन डिवीजन खलक आ गया ना मुस्तफीद आदम तो रिदा अचानक काफ़ी करी जम्मू महीने में फर्स्ट स्टेप के रवान दी एकम जम्मू गरीबाना दी वो दफारम मुझे ये उदय खास एहसास प्रोग्राम रवान दे इनिशिएटिव वही हुकूमत वाली ऊपर पैसे जमा कई जगह उसको जितनों ताकि पर नजर होते हैं पूरा सही थी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सही था जमन हमारे को माफ बशर पर देगा सही था साउंड रिकॉर्डर होते हैं बस आवाज तुम लग मत सबसे पहले तो मैं आप सबका बड़ा आप यहाँ पे आई और उसके लिए इस तरह इस कोरोना की वबाओं की रोकथाम के लिए जो अवेयरनेस आप आवाम के अंदर फैला रहे हैं और जो अवेयरनेस आप लोगों को दे रहे हैं उसके लिए भी आप सबका शुक्रिया। 3 मोटी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस की गई। पहली चीज़ ये कि पूरे सूबे की तरह दूसरा वज़ीर-ए-आला साहब ने बात की, पूरे सूबे की तरह स्वास्थ्य के अंदर भी 1100 अफराद का एक आइसोलेशन सेंटर है वो स्वास्थ्य के अंदर भी उसका क़याम अमल में लाया गया है। उसके साथ साथ स्वास्थ्य और मलाकल डिवीजन के लिए वो अब टेस्ट जो है वो कहीं भी पिशावर जाके या पिशावर की दुआ की ज़रूरत नहीं, इस्लामाबाद नहीं है। हमने स्वास्थ्य के अंदर वज़ीर साहब ने जिस तरह बताया कि स्वास्थ्य के अंदर आप टेस्ट कर सकते हैं, लैब मौजूद है और टेस्टिंग फैसिलिटीज और रिजल्ट वगैरह वो भी आ सकते हैं। तीसरी अहम चीज़ ये कि जब हम कोरोना वायरस की बात करते हैं तो अहम चीज़ ये है कि आप टेस्टिंग आपकी कैपेसिटी कितनी है और आप कितनी टेस्टिंग करते हैं। तो स्वाट अगर हम पूरी सूबे के अंदर बात करें उसमें स्वाट की फिर हम बात करें यामूर के अंदर जो रेफ्यू चल रहे हैं उसमें स्वाट में टेस्टिंग जो है वो कुछ ज़्यादा तादाद में हो रही है बाकी की निस्बत और रोकथाम की जिस तरह कोशिश की गई स्क्रीनिंग का एक बेहतरीन इंतज़ाम किया गया। तकरीबन अभी जो मैं डेटा देख रहा था 1,99,000 लोगों को स्क्रीन किया जा चुका है, स्क्रीनिंग के प्रोसेस से गुजारा जा चुका है। तो ये तो आइसोलेशन में स्वाद की बात कर रहा हूँ। पूरी सूबे के अलावा स्वाद आइसोलेशन सेंटर की जो मैंने बात की वो स्वाद के 1100 अफराद पे मुश्तमिल आइसोलेशन सेंटर का क़याम
لیب جو ٹیسٹنگ لیب کی میں نے بات کی وہ سوات کے حوالے سے کی، اور جو ٹیسٹنگ جو اسکریننگ کی بات کی 1,99,000 لوگوں کی وہ بھی سوات کے حوالے سے بات کی۔ اب اس کے ساتھ ساتھ آگے کے لیے کیا اقدامات ہونے چاہیے؟ جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ یہ پوری دنیا کے اندر جو بڑی بڑی معیشتیں تھیں، وہ دنیا کے بہترین ہیلتھ سسٹم جو بڑے بڑے کلیم ہوتے تھے کہ ہمارا ہیلتھ کا نظام پوری دنیا میں بہترین ہے، وہ تمام اس وقت ناکام ہو رہے ہیں۔ اس میں 2-3 چیزوں کا ہم نے خیال کرنا ہے، اور حکومت نے فیصلے بھی ان 2-3 حوالوں سے کر رہے ہیں۔ مؤثر لاک ڈاؤن کے لیے مؤثر حکمت عملی کی ضرورت ہوتی ہے، اور مؤثر حکمت عملی کیا ہو سکتی ہے کہ کیا جب آپ لاک ڈاؤن کریں گے تو اس میں آپ اپنے لوگوں کو جو غریب طبقہ ہے، جو ڈیلی ویجرز ہے، جو روزمرہ کی دیہڑی کے اوپر اپنی مزدوری کر کے اپنے بچوں کے لیے 2 وقت کا کھانا لے کے جا سکتے تھے، ان کی آپ کیا سوچتے ہیں؟ تو میں احساس پروگرام کی اسپیشلی یہاں پہ بات کروں گا کہ سوات میں 57,000 اس طرح 1,20,00,000 لوگوں کو احساس پروگرام پورے پاکستان کے اندر لوگوں کو احساس کفالت کے 12,000 روپے دیں گے جو ضرورت مند ہے، اور 8,171 میسج کے اوپر جنہوں نے اپلائی کیا تھا۔ اگر کوئی ضرورت مند ابھی بھی رہ گیا ہے تو میں آپ دوستوں کے لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ 19 اپریل تک وہ خود کو رجسٹر کر سکتے ہیں، تو ابھی اس میں 2-3 دن ہے تو آپ اس کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ سوات میں 57,000 لوگوں کو احساس کفالت کی تھرو یا احساس ایمرجنسی کیش کے تھرو یہ ریلیف دیا جائے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں پورے پاکستان میں جس طرح عمران خان صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے مزدور، دیہڑی دار، ریڑے والا، ٹیکسی والا، رکشے والا جو سب سے زیادہ متاثر ہوئے کیونکہ آپ کا روزگار بند ہو گیا، آپ کے پاس کوئی جمع پونجی نہیں تھی کہ آپ کیا کریں گے، تو لہٰذا وہ متاثر ہوا، تو وہاں پہ اس طرح کے پروگرام آ رہے ہیں۔ ہم نے سوات کے لوگوں کے لیے صوبے کے اندر بھی سی ایم صاحب نے اپنی طرف سے بھی 12 بلین کا پیکیج دیا ہے، جو 13 بلین کا 13 بلین کا، جس میں جو لوگ احساس سے رہ جائیں گے ان لوگوں کو پھر صوبائی حکومت کی طرف سے بھی امداد دی جائے گی۔ میں اپنے سوات کے لوگوں کو ایک خصوصاً اپنی طرف سے بھی اور آپ سب کو بھی آپ سب کے تھرو میں پیغام کہ ہم نے بڑے مشکلات دیکھے کہ ہم نے سوات آپریشن دیکھا تھا، ہم نے زلزلہ اور بہت مشکلات ہمارے اوپر گزری ہے، لہٰذا ہم نے فیصلہ کیا ہے۔ آخری چیز جو میں اوورسیز پاکستانی کے حوالے سے صرف پورے پاکستان کو بتاؤں کہ اس کے بعد میں دوستوں میں بات کرتا ہوں، ایک یہ کہ 40,000 تک لوگ جو پاکستان کے اوورسیز منسٹری نے ایک کام شروع کیا کہ جو پاکستانی پھنسے ہوئے ہیں باہر ملکوں میں تو ان کو واپس لانے کے لیے کیا اقدامات کیے جائیں۔ ان کو نمبر دیا گیا کہ آپ اس نمبر کے تھرو خود کو رجسٹر کر سکتے ہیں، کیونکہ UAE میں آپ کو پتا ہوگا کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ روزگار سے نکالے جا چکے ہیں اور ان کے اوپر بڑا پریشر ہے کیونکہ وہ وہاں پہ بھی نہیں رہ سکتے، واپس آ بھی نہیں سکتے، لہٰذا اس کا بھی فیصلہ ہوا ہے کہ پروازوں کا آغاز شروع ہو جائے گا، اور اس میں لوگوں کو کہا گیا کہ آپ اپلائی کریں گے اور آپ کو واپس ہم لانے جائیں گے۔ لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ تقریباً 40,000 سے زیادہ لوگوں نے اس وقت تک اپلائی کیا ہوا ہے، وہ پریشر کی ہے اب ان کا یہ پوچھ رہے ہیں زبر سر پختوں کی بہت بڑی خبر سے ساتھ بات ہوئی اور کیا سر اگر یہ بات ایڈ کرتے مسافر ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس پاسپورٹ ہے لیکن ہم بے روزگار ہیں، یہاں بھی ہے، تو اگر ان کو آپ جواب دے دیں کیونکہ بہت سارے لوگوں کے احساس کے حوالے سے یہ میں نے کل پشتو میں نہیں کہا تھا، میں آپ کو اردو میں اس کی بات کرتے ہیں کہ جو جن لوگوں نے پاسپورٹ بنایا ہے یہ احساس کفالت آپ کو یاد ہوگا کہ 22 گریڈ 23 گریڈ کے آفیسرز کا ڈیٹا بھی سامنے آیا، سرکاری ملازمین پہ باہر سفر کرتے تھے، نام پہ جائیدادیں تھی، بڑی بڑی گاڑیاں تھیں، لیکن وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا رہے تھے، جو ضرورت مند طبقہ تھا وہ رہ جاتا، لہٰذا پاسپورٹ کی شرط بھی اس لیے رکھی گئی تھی کیونکہ آپ نے ایک سسٹم دے کے وہ ایک سسٹم سے گزار کے پراپر سائنٹیفک طریقے سے آپ کو اس کی اسکروٹنی کرنی تھی، لیکن تو جب یہ شکایت موصول ہوئی کیونکہ ہمارا اپنے علاقے کی اگر ہم بات کریں ہمارا جو کلچر ہے، ہمارے جو پشتون لوگ ہوتے ہیں، ہم پاسپورٹ بنانے سے لیکن ضروری نہیں ہوتا کہ اس کے اوپر کسی نے سفر کیا ہو، کسی سے قرضہ لے لیا، عمرے کی ویزے پہ گئے پھر واپس آئے تو ان کا تو یہاں پہ کچھ نہیں ہے، تو ان لوگوں کو بھی احساس پروگرام کی بات کی پرائم منسٹر صاحب کے سامنے یہ ڈسکس ہو چکا ہے اور آگے جو احساس آ رہے ہیں ہم کس طرح بہتر کر سکتے ہیں وہ بھی ہوگا۔ خود خبریں کو بجی سماعت ہوئی پٹول صبح کے سنگ کوشش روان دی ذرا سوات خلق کو مجھے خوش نصیبی زموں گا کم از کم مسوات کے خپل کم آئسولیشن سینٹر سے 100 کسان پوچھ رہے ہیں وہ کا بل لیب ٹاپ کو جو زموں ٹیسٹوں اسلام آباد تا پہ خور تا آغا کم گرانا مرحلے میں جو آگے صورت 15 سی
زموږ د وزیر اعلی صاحب شکریه ادا کوو، د خپل صوبایي حکومت شکریه ادا کوو چې هغه ټیسټینګ فیسیلیټي موږ ته په سوات کې راکړه. درېیمه بله غټه خبره ده چې زموږ په سوات کې د ټولو په مقابله کې زیات ټیسټینګ شوی دی، چې مطلب ټیسټ زیات کړو تاسو ته به زیاته پته لګي. نو ټیسټونه هم زموږ زیات شوي دي. درېیم څلورم دا چې ما اوس د ډاکټرانو سره پیرامیډیک سټاف سره بلکې زه هغو شکریه ادا کوم اور پوښتنه ادا کوم تاسو په اردو نه پښتو زموږ چې کوم پیرامیډیک سټاف دی، زموږ چې کوم ډاکټران دي، زموږ نور چې کوم باندې کې لا انفورسمنٹ چې کوم دي ریسکیو والے دي، میډیا هم دا تاسو په کوم اویرنس باندې ځای زه ټول زیات شکریه ادا کوم. دې کې فرست لاین باندې دي زموږ لا انفورسمنٹ پولیس ته، زموږ ریسکیو والے دي، زموږ ډاکټر، زموږ پیرامیډیکس هغه خلک دي. نو هغو ته موږ ټول قوم له طرفه سلام پېښ کوو. هغو راسره ډېره ملګرتیا وکړه، ټیسټونه ټول زیات دلته شوي دي، آیسولیشن سینټر جوړ شوي دي، لیب جوړ شوی دی دلته تاسو ته 1,99,000 په خبره باندې سکرینینګ شوی دی. کوم کسان چې د بهر نه راځي هغو بالکل که فرض کړئ یو کیس راشي تاسو ته پته لګي تاسو یې کور کوئ چې هغه ټوله فیملي د چا سره ملاقاتونه شوي هغه هم بیا انتظامي دا ویلی شي چې هغه ټریس کوي او د هغو په تور باندې هغو ته راشي او هغو ټیسټونه کوي او په د هغې لپاره آینده موږ د دې روښتان وکړو. زه اخره کې د احساس په حواله سره به زه خپل خلکو ته خبر وکړم. زما پښتنو ما په خپل بیان کې همیشه کله دا کارونه راغی سی ایم صاحب وویلو، ما کمشنر صاحب بللته یې ډي سي صاحب ټول بله دلته مونږ ویلي دي چې زموږ په سوات خلک چې کوم بیا خصوصا ډېر مشکل وخت تېر کړی دی. زه تاسو ته دا ګارنټي درکوم انشاءالله مشکل وخت دی په دریو خبرو باندې موږ ټول عمل کوو چې کوم موږ ته په میډیا باندې د حکومت پاکستان او د WHO له طرفه د وزارت صحت له طرفه چې کوم احتیاطي تدابیر ویل کېږي چې تاسو ته پته ده چې دنیا چې کوم غټ هیلث سیسټم وي هغه ناکامه شوي دي. نو موږ په څه باندې کوو؟ به احتیاط کوو، د ځان لپاره به کوو، د خپل کوروال لپاره به کوو، د خپل مشرانو لپاره به کوو چې کوم ایزیلي ایکسپوز کېدی شي افیکټ کېدی شي د هغه خلکو لپاره به احتیاط کوو. به تاسو دا کوئ راسره. دویمه دا چې کوم علماء کرام ته موږ په دې کې خاص کړی وو او هغو په کې خپل کردار ادا کړي. تاسو به مرون د تقي عثماني صاحب او د نورو بیانات اورېدلي، طارق جمیل صاحب بیان اورېدلی چې هغو هم تاسو دا وایي چې په دې احتیاطي تدابیر باندې تاسو عمل وکړئ. درې مسلې زموږ د خلکو ډېرې زیات دي. یو زموږ چې کوم تبلیغي جومات والا خلک دي هغو تللي وو، هغو ته پرابلم راتلل. اوس په دې میټینګ کې هم دا خبره ډسکس شوه. زه تاسو ته دا وایم چې سپیکر صاحب په قیادت کې موږ یو کمیټه کړې وه، په روزانه په کلیات باندې موږ دا خلکو سره هم په رابطه کې یو. هغه خلک چې کله د تبلیغي جومات باندې زموږ چې کوم د الله په لاره کې هغه تللي وو، د دین پیغام دپاره تللي وو، هغه واپس راتلل غواړي. ظاهره خبره ده د هغو لپاره بهتره ده او زموږ لپاره بهتره ده چې کوم څوارلس ورځې دي چې هغه وساتلی شي. د هغې نه بعد چې کله راشي موږ ټیسټینګ وغیره وکړو او بیا خپل کورونو ته واپس راشي. د هغو سره موږ په رابطه کې یو. ټول د تبلیغي جومات موږ ته خپله یو کمیټي هم جوړه کړې ده، په روزانه فعالیت باندې موږ د هغو سره رابطه کوو. دویم چې زموږ کوم مسافرونه دي، مسافرو ته ما خپل زه تاسو په ترو باندې ووایم یو نمبر ما ورکړی و او که په هغې نمبر تاسو هم د خپل طرفه خلکو ته ورسوئ. دا سره حکومت له طرفه زموږ څه اقدام نه و، دا موږ په خپله باندې شروع کړو چې کوم زموږ سفارتخانې ته رابطه وکړه، اوورسي منسټرۍ ته. هلته چې کوم زموږ تکړه خلک په پاکستان والا ناست وو هغو ته موږ اپیل وکړو چې زموږ کوم ډریور و یا ګاډیمار و هغه به ډریوري کوله، پیسې به یې ګټلې، ماښام به یې کفیل ته څه پیسې ورکړې چې کوم به ګاډۍ جوړېدې او څه به یې خپل ځای ته پاتې کړې. هغه خلک افیکټ شوي دي، هغو دې رابطه کوي. د اوسه پورې سره سره الله شکر دی چې موږ امداد کړی دی. کم خلک چې پاتې ستاسو په کوم باندې به رابطه کوي انشاءالله په هغې نمبر چې میسج رالېږي موږ ورته کوشش کوو انشاءالله چې څومره زموږ د وس مطابق. تاسو ته پته ده چې ټولې دنیا اکانومي سټیبل شي، هلته هم کاروبارونه ختم شي، خو چې څومره زموږ په وس کې انشاءالله چې موږ به هغه کوو. درېیمه خبره اخرنۍ ستاسو په دې کې راسره ډېر غټ کردار ادا کول خپل میډیا ملګرو ته یم چې دا کم تصویرانو والا فوټو سیشن والا دا ویډیوګانې جوړېږي زموږ په دې سوات اپریشن کې به زموږ په هغه ټایم کې سټوډنټانو خو تاسو ته به وایي چې ټولو لږ ډېر خفه کېدو چې عزتمن خلک وو، ښه پښتانه سفید پوشه خلک وو، هغه خپل کورونه په خپله مرضۍ نه وو پرېښودی. مشکل وخت راغلی د خپل ملک لپاره یې پرېښودو، خو چې کله موږ ته بهر ته راغلو هر ماښام به په ټي چینلو باندې زموږ دغه خلکو ته 1 کیلو اوړه ورته ورکوه او غټ غټ تصویران ورکوه. زه ما خپل پي ټي آی ورته خصوصا نمایندګانو ته اپیل کړی دی، زموږ وزیر اعلی صاحب هم دا اپیل کړی دی او کم ورکرانو ته هم اپیل کړی دی. ستاسو په ترو د نورو خلکو ته ووایم چې اول به انشاءالله زه ګارنټي درکوم احساس پروګرام باندې موږ چا سره ځو، کم پاتې شو وزیر اعلی صاحب ناست دی، وزیر اعلی صاحب به کوشش کوي رابوسو، که بیا هم څه پاتې شو خدای مکړه د حالات ډېر زیات لاړل چې پته یې نه لګي میاشتې 2 شپږ میاشتې دي که ډېر خراب وو نو زه تاسو ته چې موږ به خلکو ته ورځو، موږ به سوال مینت کوو، زموږ د سوات خلک به چاته انشاءالله لاس ونیسي.
تاسو ما سره پدې کې ملګرتیا کوئ دا تصویران او دا شیزونه به ډسکریج کوو دا زموږ عزتداره خلک دی غیرتمند خلک دی نن خدای پاک مجبوره کړي دي خو غیرت لري پښتو لري حیا لري پردهپوشي لري د دې خبرو موږ خیال کوو موجه روانه ده تاسو ته دا هم ووایم چې ډېر خلک چې کم پاتې شوي دي احساس نه د هغه خلکو لپاره موږ د خپل طرفه یو میکانیزم تیار کړی دی انشاءالله موږ به کور کور ته هغه چې کوم زموږ پرې منګوري په بازار کې د کابل په بازار کې د مټي په بازار کې په دې کې به کوم ریډۍ والا ګاډۍ والا ولاړو کم چې متاثر شوي دي انشاءالله موږ ورته کور کور ته رسو هغو ته سامان موږ ته چې کم د هغو صورت دی دا په چا باندې د چا احسان نه دی دا د دې خلکو حق دی دا د ریاست په دو باندې د ریاست فرض دی او د دې خلکو حق دی نو انشاءالله یو ګران وخت دی هېڅ پته یې نه لګي د خدای نه پاک نه به سوال کوو بشري کومه تاسو خلکو ته پیغام ورکوو چې توبه استغفار وکړو ځکه چې ساینس خو پیل شو ټولې دنیا کوم معیشت یې ورته تباه شوې هیلث سیسټم راتاو شو نو احتیاطي تدابیر د خپل حکومت او ډبلیو ایچ او په هغې کوم موږ ته انسټرکشن راکوي په هغې باندې به عمل کوو تاسو پکې خپل اویرنس کمپین کوئ موږ ته به لاره ښیي ډایرکشن راکوي په کوم ځای کې ضرورت دي انشاءالله موږ به هغه کوو او بیا یو پیر وزیرانه صاحب شکریه ادا کوو چې کوم په ټوله صوبه کې موجود اقدامات کړي دي خو د هغې سره سره په سوات کې په ایمرجنسي بنیاد باندې ټول اقدامات وکړه نو زه هم د دې شکریه ادا کوم लेकिन पहली बात यह है कि इस तरह का इंतजाम कर रहा है कि ये पुलिस का और ये एडमिनिस्ट्रेशन आप लोग एडमिनिस्ट्रेशन है आप लोग की पुलिस और ये आप लोग की काम देखना है दूसरी बात यह है कि मैंने पहले आपको बता दिया कि ऑलरेडी हमारे नेगेटिव और पॉजिटिव आ चुके हैं लेकिन उसमें से जो क्या हुआ है उसको हम खोल देंगे कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में उसके साथ किसी भी लोग मतलब जितने भी लोग हैं उनका कारोबार है शुरू करना तब तक वो हम खोल देंगे अब उन अहकामात को दे दिए गए उनसे हमने कहा हुआ है कि ऑलरेडी दुबई हुकूमत और प्रॉपर गाइडलाइन देगी अगर फिर आप अपनी हर जिंदगी अपने डायनामिक्स होती है उसके मुताबिक आप अपनी तस्वीर बना रहे हैं तो आपकी मीडिया की वसादत से मैं आप लोगों की ये मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप भी लोगों को बताएं कि जो एसओपीज और जो गाइडलाइन हम बना के देंगे उससे आप लोगों ने अमल करना है वो इसलिए आप लोगों की क्योंकि सोशल डिस्टेंसेस का उसमें हमने ख्याल रखना है और साथ ही साथ जो इंडिविजुअल है जो गरीब लोग हैं उसका भी हमने ख्याल रखना है इसलिए प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के अहकाम के रूप में हमने ये फैसला किया हुआ है तो इंशाल्लाह आपको हम गाइड का मौका देंगे आपसे सवाल ये है कि बहुत अच्छा स्टेप अपने लिए है एहसास प्रोग्राम لك راه قال لي شبيه قال زبيه بتكفس من زبيه ما ترى انت شو قال لي انت قال لي شيء مخبط لازم اظل نعم يجي مرتا इस तरह है बिल्कुल खाने की जो डिलीवरी है और दूर लोग हैं एक तो वो तबका है दूसरा उस पर हम लिखेंगे और हमें गवर्नमेंट मैंने ऑलरेडी टास्क दिया हुआ है उसमें मैं लगा हुआ है गवर्नमेंट की तरफ से इंशाल्लाह उनको भी हम प्रोटेक्ट करेंगे फटाफट मोमेंट आप आए हम बहुत खुश हुए इस तरह आपने भी बताया कि हम बिहार को मेरा एक सवाल है कि जानकारी बहुत अच्छी बात कर दी हमने शेयर कर तो यहाँ पर तो आप हुकूमत में प्राइवेट गाड़ियों तो हम भी माइनस नहीं लेंगे लेकिन मुल्कों में जो गरीब खवातीन जगह जगह पर खासकर स्वास्थ्य पूरी बीमार मरीज को उठाकर पैदल जाने पर मजबूर इस पर आप क्या करेंगे
ٹھیک ہے جی. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان لوگوں نے کا شکوہ ہے جو ہمیں ہم تک رسائی انہوں نے حاصل ہوئی ہے, انہوں نے بتایا کہ ہم بہت خوشی کے ساتھ جو ہے ٹویٹ کیا گیا اور بس کا کریں. اس طرح ہے کہ میں نے پہلے بتا دیا جو ہم What else just like میرا تپوس ذاتی نوٹ میں ہے خان صاحب کا اس میں کچھ ہے کہ اپنی لا لا بس سوال ہے. اگر ہم یہ جو جو لوگ لگے گا ڈاؤن نہ کرتے تو میرا خیال میں بندے کی وجہ سے پوری اگر خدا نہ خواستہ اس میں زیادہ لوگ افیکٹ ہو جاتے اور وہ کاروائی نہ کرتے تو پھر بھی آپ ہمیں کہتے ہیں کہ یار یہ تو حکومت کی ناکامی ہے. اس طرح تو نہیں ہوگا. آپ عوام آلریڈی کہا ہوا ہے کہ عوام کے بغیر ہم کچھ نہیں کر سکتے. جب عوام ٹاؤن نہیں کریں گے ہماری حکومت فیڈرل حکومت کچھ نہیں کرنا. اگر ہم بات کرتے ہیں عوام ڈاؤن نہ کرے تو کرپشن ختم نہیں ہوگی. اسی طرح جو بھی اسٹیپ حکومت لینا چاہیے سے عمل درآمد کرنا ہوگا, اس پہ ان کو ضرور پابندی ادا پہ کرنی ہوگی. اس سے یہ ضروری ہے کہ حکومت اور عوام ایک ہی پیج میں ہو. سر میرا سوال ہے WHO کے مطابق خیبر پختونخوا میں سب سے کم ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں. آبادی کے حساب سے 1 لاکھ آبادی میں صرف 10 بندوں کا ٹیسٹ کیا جا رہا ہے. یہ آج کی رپورٹ ہے WHO کی. اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں اگر خیبر پختونخوا میں ٹیسٹ کم ہو؟ جی جی بڑا ټول نو د یوټیلیټي بل کې چاته پوسو کو نه په خبره کو کوی خو بس ول وړل